عباس ويل مقصد صدي ابو جهل ويل كم وقت نردر فكش نبيسو مش چپو مگر اوس شذي هم در فكش نبياني كيجي عباس رضي الله تعالى عنه هو واي تتسوايا مقصد صدي ابو جهل ويل دعاتكي خوب در يادوم عباس ويل كم خوب زانيه بخبر اشكارك ابو جهل ويل هغ خوب چداسي او داسي اللي دلوا ابو جهل پورا خبر وو او هغه خوب یې ورته وای عباس رضی الله تعالی عنه ویل دا نه ده صحیح څوک وای منکر است ځکه عباس په هدی کدا خوب نسو رښتیا بیا نو ودی ته پیغور جوړیږي خو ابو جهل یو سخت جمله وویل هغه دا چی ویل په والله که په دغه ورځو کې شی نسو پیش موږ به د عبدالمطلب پر اولاده یو لیک ولیکو چې دوی په ټولو عربو کې هغه درواغجنه کورنۍ ده او عباس رضی الله تعالی عنه بیا هم انکار کوي خیر عباس کور ته ولاړی او دا بیان یې هلته په کور کې وکړي د عبدالمطلب د کورنۍ ښځې پر راټولې سوې او ویل ابو جهل د عبدالمطلب پر کورنۍ او اولاده دغسې خبرې کولې او ته ورته چپ وې هغه څنګه دا جرأت پیدا کوي او بیا ته چپه خوله وې دلته نو عباس رضی الله تعالی عنه هم قصد وکړي که چیرې دا درې ورځې تیرې سوې او کم شی هم نسو پیش نو خود ابو جهل یو څه راته وایي او دا وار که هغه یوه لږ او کوچنۍ خبره هم وکړي زه به جنګ ورسره کوم او وهم به عباس رضی الله تعالی عنه دا وار عزم او اراده کړې ده چې ابو جهل ته وهل ورکړي دا قصه د هلته په مکه مکرمه کې پرېږده موږ به بیرته مدینې منورې او د قافلې د حملې دپاره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د لشکر و جوړولو ته ولاړ سو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وتلو دپاره تیاری ونیول او درې سوه دیارلس یا درې سوه څوارلس یا درې سوه اوولس نفره ورسره دي چې دا مختلف روایتونه دي چې دو اتیا یا درو اتیا یا شپږ اتیا نفر یې د مهاجرینو څخه دي او یو شپېته نفر یې د اوس د قبیلې څخه دي او یو سلو اویا نفر یې د خزرج د قبیلې څخه دي مسلمانانو د دغه راوتلو دپاره کم خاص ترتیبات نه ونیولي او نه خپل پوره ضروریات ورسره اخیستې وه په دې ټوله لشکر کې فقط دوه اسان وه چې یو یې د زبیر بن العوام رضی الله تعالی عنه او بل یې د مقداد رضی الله تعالی عنه او دغه ټوله لشکره سره او یا اوښه ورسره وه چې پر یوه اوښ به دوه یا درې نفره په نوبت سپرېده یو سپریږي هغه دوه پر پښو ځي او بیا بل سپریږي نور دوه پر پښو ځي او داسې کسان هم وه چې هیڅ اوښ یې نه درلودی هغه بیا ټوله لار پر پښو رهي وه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم علی ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنه او مرثد ابن ابي مرثد رضی الله تعالی عنه په یوه اوښ شریکان وه د دغه لشکر عمومي بیرغ و مصعب ابن عمير رضي الله تعالى عنه ته ورکول سو او دغه لشکر و دوو ټولیو ته وویشل سو چې یوه ټولی د مهاجرینو وه او د ټولی بیرغ د علي ابن ابي طالب رضي الله تعالى عنه څخه و او بله ټولی د انصارو وه چې بیرغ یې د سعد ابن معاذ رضي الله تعالى عنه څخه و د لشکر د راسته طرف قومندان زبیر ابن العوام رضی الله تعالی عنه او د لشکر د چپه طرف قومندان مقداد ابن عمرو رضی الله تعالی عنه او فقط دغه دوه نفره وه چې په ټوله لشکر کې اسان درلوده او د لشکر د شاده طرف قومندان قیس ابن ابي صعصع رضی الله تعالی عنه او د لشکر عمومي قومندان یا قائد اعلی په خپل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وو رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د دغه غریب او غیر کامل لشکره سره د مدینه منوره څخه راووتی او د مکه مکرمه پر هغه عمومي لار رهیسو ترڅو چې و بئر الرحات ورسېدی د دغه ځای څخه چې لشکر بارسو نو یې د مکه مکرمه عمومي لار و چپه طرف ته پریښول او دوی پراسته طرف د بدر و طرف ته رهیسو ترڅو چې و صفراء تنیز دیسو او دغه ځای څخه د خپل اصحابو څخه دوه نفر چې یو یې بسبس ابن عمر و او بل یې عدی ابن الزغباء و بدرته ولیجل چې د قریشو د قافلې معلومات وکي
بس بس او عادي ولیده چې یو سړی د بدر د اوبو پر غاړه ناست دی او دوی انجونې هم د بدر د اوبو و طرف ته رهیدي غواړي چې اوبه یوسي. دغه دوی انجونې پر لارې خبرې سره کوي. بس بس او عادي یې اوري. یوه ورته وایي هغه زما حق راکه. هغه بله وایي ښه دی صبر وکه چې دغه قافله را ورسېده ځینې رابې نیسم او در بیکم. د دغه خبرو څخه دغه دوه نفره مسلمانان پوه سوه چې قافله په دغه منطقه کې نږدې ده. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته د قافلې د نږدېوالي خبر وروړي. اوس نو قافله پسې راواخله. ابو سفیان چې د قافلې مشر او مسؤول دی کم وخت چې مدینې منورې ته نږدې سو ډېر پام او احتیاط کوي. دی پوهېدی چې د مکې مکرمې لار په خطرو ډکه ده. مخته به یې د معلومات دپاره نفر لیږل او هر څوک چې به پر لارې په مخه ورغلی د هغه څخه به یې د لارې پوښتنه کول. لږ وخت وروسته د ده استخباراتو دا معلومات ورته راوړه چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم د خپلو ملګرو سره راوتلی دی چې پر قافله حمله وکړي. ابو سفیان یو سړی چې زمزم ابن عمر نومېدی مکلفه کوي چې مکې مکرمې ته ولاړ سي او د قریشو مشران خبر کړي چې قافله په خطر کې ده. محمد صلی الله علیه و آله وسلم او ملګرو یې کمین راته نیولی دی. زمزم چې ډېر چالاکه او د خبر په نشرولو کې ډېر ماهر و په تلوار سره مکې مکرمې ته رهي سو. کم وخت چې مکې مکرمې ته نږدې سو کالی یې وکښه چپه یې واغوسته او بیا یې پر ځان پسې سیرې هم کړه. خپله پزه یې وینې کړه او خپل اوښ یې زخمي کړي. په وینو یې اوښ خپل مخ خپل بدن او خپل کالي ولړل. په یوه ډېر بیرونکي شکل او قیافه لکه د جنگ د مابین څخه چې راوتلی وي دی په وینو لړلی کالي او اوښ یې په وینو لړلي. په دغه بد حالت کې چې د مکې مکرمې و بدحا ته ورسېدی نارې وهي کومک کومک. خلقو چې د ده نارې واورېدې پراټول سوه. وایي څه پېښه ده؟ دی جواب نور کوي او دغه نارې وهي کومک کومک. خلق نور هم ډېر سوه او پوښتنې ځینې کوي. دی چاته حال نه وایي. خلق چې ښه ډېر سوه دی د دې ځای څخه رهي سو. خلق په پسې دي. هر څه پوښتنې ځینې کوي چې څه پېښه ده؟ دی جواب نه وایي او د کومک نارې وهي. څوک کعبې شریف ته ورسېدی دلته بیا نارې کړه کومک کومک. ټول اهل مکه پر راټول سوه پوښتنې کوي. دی حال نه وایي. بیا د ابي قبيس د غره و طرف ته رهي سو. غره ته وختی او بیا نارې وهي کومک او کومک. په ټوله مکه مکرمه کې څوک نه سوه پاته چې را دې نسي. ټول پر راټول دي. دلته نو ده د قافلې د حال په ویلو شروع وکړه چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم پر قافله حمله کوي او زه ابو سفیان راولېږلم. دی نو د لې پرېږده. عباس رضی الله تعالی عنه او د عاتکې خوب پسې راواخله. عباس ابن عبد المطلب رضی الله تعالی عنه وای د خوب په درېمه ورځ د کوره راووتم او د خوب د رښتیا کېدو د پاره تر اوسه هیڅ نه دی پېښ شوي. نو ما دا اراده کړې وه کچیر ابو جهل یو سره ته وویل ښه جنگ بور سره کوم. راغلم پر کعبه شریف په طواف کوم. کم وخت چې د طواف په فارغه سوم د لرې مې ابو جهل ولیدی او د هغه و طرف ته ورهي سوم. غواړم چې دی یو سره ته ووایي او زه پر واچوم ښه جنگ ور سره وکم. خو ابو جهل پس غسته از ما پر طرف را رهي دی. دلته مې بیا دا خیال سو چې دی هم زما سره د جنگ اراده لري. خدای چې تر ما را ورسېدی په هغه غسته تر ما تیر سو. دلته مې بیا دا خیال سو چې زما څخه بیریږي را څخه ولاړی. خو بیا وروسته پوه سوم چې ده هغه د زمزم چیغې او نارې اورېدلی وې و هغه ته ورهي و او ما نه وې اورېدلی. اوس نو دلته په مکه مکرمه کې د دغه خبر تر اورېدلو وروسته خلق د وتلو دپاره امادګي نیسي. ځانونه د جنگ دپاره تیاروي. ډېر ژر د مکې مکرمې خلق د وتلو دپاره تیار سوه او ویل یې آیا محمد صلی الله علیه و آله وسلم او د ده ملګري پر دې قافله هم داسې خیال کوي لکه د ابن حضرمي؟ هیڅکله به داسې نه وي. والله موږ به وده ته ور وښو. د مکې مکرمې پر کپارو وتل حتمي وه. یا به دی پخپله وتئ یا به د ځان په عوض کې بل څوک لیږئ. خو دوی ټوله پخپله ووته. خاصتا د اشرافو او مشرانو څخه یې هیڅوک نسو پاته بېله ابو لهبه
چې د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم اکاو هغه نه غوښته چې دې جنگ ته ووځي نو یې د خپل ځان په عوض کې بل نفر ولېږي ځکه د ابو لهب پر دغه سړي